اوس په دې پسې موږ د دې ټکسټ سایز او دا برابرو په دې یو ټوټوریل کې. نو د ټولو اول به زه راشم د کوټ ته. ټیک شوه. زه به په لینډینګ ټکسټ سیکشن څه دی، زه د دې هیډینګ سایز چې دی دا سیوا کوم، دویم چې دا غټ شي. نو دا په څه کې دی؟ لینډینګ سیکشن ټکسټ دی او په هغې کې دننه بیا یو H1 هیډینګ دی، په دقه کې دی. نو دا به زه ټارګیټ کړم په خپل دې کوډ کې. زم چې لینډینګ سیکشن چې دی او په هغې کې بیا H1 دی. د دې فونټ سایز به زه سیوا کړم او زه به له ورکړم 380%. زه چې څونه هم فونټ سایز او دا ورکوم دا په پرسنټیجز کې ورکوم او پرسنټیجز کې د دې لپاره ورکوم چې دا زه بیا کله خپل ویب سایټ ریسپانسیو کوم نو په هغې کې بیا دا ماته دا ډېره فایده راکړي. نو تاسو هم په پریکټس سره پرسنټیجز کې ورکوئ، بیا به وروسته ریسپانسیونس کې به دا وګورئ چې دې څه فایده ده. او د دې فونټ سایز مې 380 پکسلز کو او د دې لیټر اول دا فونټ سایز وګورو. فونټ سایز یې دا شو. اوس دا دغه چې دی مطلب بولډ دی ډېر. زم چې دا بولډنس لږ کم شي نو دې له به زه ورکړم چې فونټ ویټ په زه دې له ورکړم نارمل. نو دې فونټ ویټ نارمل شو او دې دغه کې چې دی دا ټکسټ هم کیپیټل دی او دا ټکسټ هم کیپیټل دی. نو دې له به زه دلته کې یو پراپرټي ورکړم بجای د دې چې زه دلته کې دې ته جدا لیکم چې ټکسټ ټرانسفارم اپر کیس او دلته کې بیا لیکم چې په لینډینګ سیکشن کې چې کوم پی ټیګ دی هغې له ورکوم چې ټکسټ ټرانسفارم اپر کیس. نو دې باندې هم ټکسټ اپر کیس ته شو خو مطلب دوه پیرې پراپرټي لیکلو فایده نشته. د دې په ځای باندې چې زه یو پیر پراپرټي ولیکم او دې دواړو ته اپلای کړم ښه به وي. نو هغې طریقه دا ده چې لینډینګ سیکشن دا مخکې مونږ کړی یو H1 مې ټارګیټ کړو، بیا به کامه وکړم، بیا یم چې لینډینګ سیکشن او په دې کې چې پی ټیګ دی. نو ما دوه ټیکس ټارګیټ کړل د دې په مدد سره او هغې ته مې دا پراپرټي اپلای کړل. نو سیم هغه کار هغې مو وکړو. ټیک شو. د دې فونټ ویټ شو نارمل او بیا دلته کې که زه دې ته وګورم نو د دې دا لیټر سپیسینګ چې دی دا معمولي شانتې به زه سیوا دا به زه دغه کم لیټر سپیسینګ مطلب دا کم لیټرز چې دي د دې په منځ کې چې کوم سپیس دی دا به زه 3 پکسلز کم او د دې کم دغه چې دی دې فونټ ویټ چې دی دا به زه لږ دغه کم بولډ کم، دا به بیا لږ ښه ښکاري. او د دې کم لیټر سپیسینګ چې دی دا به زه سیوا کم. دلته ما څونه اپلای کړی دی؟ دلته کې ما 5 پکسلز اپلای کړی دی لیټر سپیسینګ. دې کې به هم زه 5 پکسلز لیټر سپیسینګ اپلای کم. نو اوس دا ټکسټ چې دی د دې لیټر سپیسینګ دغه شو او دا هم اوس د دې دواړو کلر چې دی بلیک دی. زه دې کلر براون کول غواړم، دا ډارک براون کلر دی، زم چې دې دا کلر دی هو ډارک براون شي. نو که زه په دې باندې دلته کې دا ټکسټ لینډینګ سیکشن ټکسټ که په دې کې زه پراپرټي اپلای کم کلر او دغه ډارک بلیک کلر اپلای کم نو کلر پراپرټي دیس از کلر شو، فونټ سایز شو، فونټ ویټ لکه فونټ سایز کلر دا څه پراپرټیز دیسې دي چې دا انهریټ کیږي. مطلب د دې چایلډ کم ایلیمنټ چې دی مطلب که په دې باندې ما فونټ کلر اپلای کو نو دغه کلر به دې ته هم اپلای شي، دې ته به هم اپلای شي او دې ته به هم اپلای شي. بس د دې کلر براون شو ډارک، خو د بټن دا کلر دلته هم براون نه دی، زه بټن دا کلر بولم بیا چینج کو براون به کو ډارک. بس دا لایټ براون دی. که زه دې سره دلته امپارټنټ ولګوم د بټن کلر ځکه رایټ براون دی هغه سیم کیس دی. که دا هم زه انسپیکټ کړم او وګورم نو دلته کې ما په A ټیګ کې ډیفاین کړی چې کلر به یې دی او اوس په دې ځای کې چې دی زه اوس وایم چې دغه پراپرټي دې اوور رایټ شي. د هغې لپاره به ورسره دلته کې امپارټنټ ولګوم IMPO نو دغه به اوور رایټ شي، سوري اوور رایټ نه شوه. نو دا به زه لږ نور سپیسیفای کړم
دا چې بیا CSS کله دغه ته لاړ شي ایډوانس دغه ته نو په دې کې بیا دغه ته ګوري چې د کم یو پراپرټي دغه سی وای د هغې په بیس باندې بیا دوی ته اپلای کېږي. اوس په دې ته یم چې لینډینګ سیکشن کې چې کم A ټیګ دی د هغې کلر دې شي دا. نو اوس د هغې کلر که تاسو وګورئ نو دا ډارک براون شو، صحیح شو. اوس دې ته لاندې لږ سپیس دی دلته کې او دلته کې نشته، دا مارجن دی. نو دا کم پی ټیګ دی، دې ته به زه مارجن باټم اپلای کړم. مارجن باټم 35 پکسلز. نو دې ته مارجن باټم سپیس هم راغی. اوس دا بټن چې دا بټن به ډیزاین کوو. اوس په دلته کې دا کم بټن چې دا د دې دپاره به زه سټایلینګ کوم، خو دا به لږ ایډوانس به پکې نور مخکې لاړ شو. او اوس به مونږ زده کړو کمپوننټس چې مونږ به ځانه خپل کمپوننټس څنګه جوړو او داسې کمپوننټس چې مونږ جوړ کړو د هغې فایده به مونږ ته دی چې هغه مونږ بیا بار بار په اسانۍ سره یوز کولی شو. نو کمپوننټس کې لکه ما دلته کې ځان یو کانټینر جوړ کړی څنګه د دې فایده ماته دا ده چې زه کله هم ټکسټ خپل لیکم او یم چې دې د سایډ نه سپیس راشي او په منځ کې دې راشي، دغه کانټینر کلاس دې ته اپلای کړم نو هغه فایده راکړي. دغه شانتې ما یو رو کلاس جوړ کړی دی. رو کلاس چې کله زه فلوټ استعمالوم نو د هغې لپاره زه رو کلاس والم نو هغه ماله فایده راکړي. دغه شانتې ما یو اکټیو کلاس یوز کړی. اکټیو کلاس زه په هغه لینک کې یوز کوم چې کوم زه په هغه ټایم باندې اکټیو شي او ویزټ شي نو هغه اکټیو کلاس وي. دغه شانتې ریوزیبل کوډ کې زه ځانه بټن که ویب سایټ ته زه دې ته راشم وګورم نو په دې کې به هم لکه دانې مختلف بټنز دي. ټیک شوه. نو چې هر یو بټن بیا بیا سټایل کوئ او دغه کې نو د هغې نه ښه دا ده چې یو پیر سټایل وشي بټن دپاره او هغه بیا په ټولو اپلای شو نو اساني به شي. نو زه به ځان یو کلاس واخلم BTN مطلب بټن او د دې فایده به ماته دا چې د دې ریوزیبیلیټي به زه کولی شم او هر ځای به دا زه بیا په اسانۍ سره استعمالولی شم. نو بټنز کم دي زه به بټنز هغه دلته کې کوم. زه بټن کلاس والم، دا کلاس به زه د A ټیګ ته اپلای کړم. کم کمپوننټ چې زه بټن جوړم دې ته به زه کلاس اپلای کړم بټن او د ډیمو دپاره به زه اوس دې له بیکګراوند کلر څه ورکړم چې د دې پته لګي. بیکګراوند کلر ما دې له ورکړو براون. دا به دې زه بیا در کوم. دلته کې چې موږ دا اوس کم کلر وکړو دا زه ټیسټینګ پرپس دپاره ما ورکړو چې موږ ته یې پته لګي. نو بټن له به زه څه پیډینګ ورکړم. ما چې کوم جوړ کړي دا پیډینګ او مارجن دا سیمبول ورکړم. دا پیډینګ به دې له ورکړم. پیډینګ به شي 12 پکسلز. ټاپ او باټم له به دې پیډینګ ورکړم 12 پکسل او لیفټ آی راټ له به ورکړم 20 پکسلز. نو که دا زه ریفریش کړم دا بټن راغله. ټاپ او باټم ته 12 پکسل شو، لیفټ رایټ ته 20 پکسلز پیډینګ اپلای شو دې ته. بیا به ورله بل پراپرټي دا دی. بیا د بټن کم ټیکسټ چې دی د هغې ټولو ټیکسټ ما کیپیټلایز کړی نو دې به زه ورکړم ټیکسټ ټرانسفارم اپر کیس او بل به د دې ډسپلی به که زه دې له فرض که زه اوس بارډر ورکړم بارډر 1 پکسل سالیډ او دا نو اوس خو ټیک ته دا به زه دغه کم یو کوډ دا دی بارډر لا ضرورت اوس نشته او د دې ډسپلی به زه کوم چې انلاین بلاک ډسپلی به زه انلاین بلاک کوم. دا د بټن شو سمپل بټن مطلب دی اوس بیکګراوند کلر ته ما درکړو خو هغه به دی چې دې ته به پیډینګ اپلای شي او دا به دغه وي اپر کیس په دې ټیکسټ. نو بیا مختلف بټنز لکه دا بټن چې دا وایډ بټن ده بیا دا بټن چې دی دې ته بارډر اپلای شي دا بارډر بټن دی. نو مختلف بټنز کې دی شي نو مطلب زه به دلته کې ځان له یو بل کلاس واخلم دې ته به دلته یو بل کلاس اپلای کوم چې بټن ډیش وایډ مطلب وایډ بټن ورته اپلای کوم. نو بټن ډیش وایډ کلاس کې به زه بیا هغه سټایل ولیکم
دا به داسې کوم دا کلاس مې ولکو وایټ بټن او د دې بیک ګراوند به یې بیک ګراوند کلر به یې چې وایټ نو دا اپلای شوه وایټ بټن بیا بټن څه بټن دغه شان سکویر هم کیدای شي څه بټن داسې راوند هم کیدای شي نو زما دا بټن چې دا راوند پکار ده نو دلته کې به زه ځان له یو بل کلاس واخلم ډاټ بټن راوند ROUND دا به هغه بټن دپاره چې کم بټن زه راوند کول غواړم نو دا کلاس به زه دې ته هم دلته اپلای کړم بټن راوند او دې له به زه ورکړم بارډر ریډیس پراپرټي بارډر ریډیس او چې دا زه 25 پکسلز کړم نو دا به راوند شي دا بټن راوند شوه اوس دا بټن وایټ ته خو کله هم زه په وایټ بټن باندې هاور کوم نو زه ویم چې د دې کم کلر دی دغه شانتي دا دې چینج کیږي او دا دې براون کیږي ډارک براون کیږي نو دا پراپرټي په زه وکړم ډاټ بټن وایټ هاور چې کله په وایټ بټن باندې هاور کیږي نو د دې بیک ګراوند کلر چې دی هغه به ډارک براون ته چینج کیږي او زم چې د دې د هم ترانزیشن کیږي څنګه چې مونږه اډ لینک ته ترانزیشن اپلای کړو زم چې د دې د ټولو پراپرټي ترانزیشن کیږي په 0.3 سیکنډز کې نو بټن هاور کلر مې دې ته ما دا اپلای کو دا په کار ځکه نه کوي چې امپورټنټ کوم یا به کار کیدای شي وکړي صحیح ده نو چې مور سره امپورټنټ ولګو دې کار شو دا به د امپورټنټ نه بغیر هم کار کوي امپورټنټ چې تلر کم نه هو کار کوي صحیح دی بیک ګراوند کلر به دغه شي او د ټیکسټ کلر چې دی هغه به وایټ شي نو چې کله په دې باندې هاور شي د دې بیک ګراوند کلر چې دی هغه براون کیږي او ټیکسټ کلر وایټ کیږي دې باندې ما ترانزیشن all 0.3 سیکنډ اس ور سره نه دی کړی 0.3 سیکنډ بس صحیح شو بس د دې ټیکسټ سایز چې دی دا سیوا دی او د دې ټیکسټ سایز کم دی نو د دې ټیکسټ سایز چې دی د دې لینک ا ټیک چې دی دلته کې به د ټیکسټ سایز سیوا کوم فونټ سایز او دا دی 130% نو اوس دواړه تقریبا یو شان شو فونټ سایز چې دی هغه برابر شو دا سیکشن پوره شو بیا به په نیکسټ سیکشن کې مونږه زده کوو دا یو چې دا سیکشن به څنګه جوړو کالمز به څنګه جوړو دا په نیکسټ سیکشن